ولی د خبیب په وخت کې د نه کولش ټول دنیا د باره خبرې کولې، نو بیا ولې ته په خپل باکس کې په خپل دفتر کې د افغانستان بربادي ته کار کوي، اسلام ته خدمت نه کوي، دا انسان تباه او برباد کا. السلام علیکم، دا به زما اخري ویډیو وي. که ته دا ویډیو ان شاء الله تر اخره وګورې دې کې به ډیر زیات غر خیر وي. او په اخره کې زه یو پیغام هم تا ته لرم. ډیر دوستانو ما ته وویل چې تا دوه دانی وضاحت ویډیو جوړ کړې، لیکن دواړه یو ساته دي سو کتل نه شي، ته به ته وډی کې ویډیو جوړ کړې. ورستا زما د فری فایټ ویډیو نه بعض دوستانو ډیر منفی عکس العمل خودو، حالانکه ما قران او حدیث هم ذکر کړل. هغه نه بعد زمنګ د دفتر ویډیو راووته او هم چنن بعضی پوسټونه درې ورځې ورستا، هغه درې ورځې مخکې هم چا زما خبر نه قبل کړی. په هر حال دغه ټوټل درې غلط فهمیان شوې دي. یو غلط فهمی دا چې رحمت الله نوروز عموما ډول سره په ورزش خلاف دی، نو ورونه دا صحیح نه ده. زه الحمدلله خپل ورزش کاریم، ورزش په اسلام کې تشویق شوی دی او صحت کې به هم چنان تاسو صحت مند پاتې شئ به ورزش وکوي. ما ویل چې په ورزش ام ام ای، فری فایټ او یو اف سی کې کم کارونه چې دلالت د حرامت کوي، هغه دلایل وړاندې کړي. په عمومي ډول باندې هر سړی کولی شي بوکس هم وکړي، هر څه وکړي، فقط هغه عمل دیونه کوي چې کوم د اسلام په خلاف دی. په دې جمله کې بعض ورونو دا سوال وکړو چې تایید سوال دی چې ولې ته اوس دا خبره کوې، ولې د خبیب په وخت کې د نه کولش ټول دنیا د باره خبرې کولې. ورونو تاسو متوجه شئ، په 23 اکتوبر 2013 کال چې کله خبیب او مکګریګر مقابله وا، ما هم په خپل یوټیوب چینل کې ویډیو جوړه کړې وه او ما دوستان ته ویلیو چې په حیث د مسلمان ولې زه خبیب نه سپورټ کوم او خپل دلایل وړاندې کړو. چې کله خبیب پلار وفات شو، هغه نه بعد بله مقابله درلودله په دوبۍ کې، نو ما په انستګرام کې پوسټ کړی وو او ټول دوستان ته مې لیکلي وو چې آی ایم هپی دټ خبیب لیفت یو اف سی. که چاته بنیادی انګلیسي زده وي، نو پوسټ دی ولي ولولي ان شاء الله پوهیږي چې ما لیکلي زه خوشاله یم خبیب یو څه پری خدا. هغه نه بعد مې ډایرکټ بحث کړی دی په فیمینزم باندې. فیمینزم یو نظریه ده چې ښځه هر څه کولی شي او نر ته هیڅ کوم ضرورت نشته دی، بلکې ښځه نر کارونه هم کولی شي. ما په دې بحث وکړو چې څومره یو پلار پر اولاد په ژوند کې رول لوبوي. هغه نه بعد مې خپل دوستان ته وویل چې ټول ترې مبارک وي چې خبیب دا لوبه پری خدا. په کانټیکست دې مسله کې چې خبیب یو اف سی پری خدا، ټول ترې مبارک وي. تاسو مکمل وللی ان شاء الله پوه بشي. راځو بل غلط فهمی ته چې خط دا خبر خو صحیح شوه، نو بیا ولې ته په خپل باکس کې په خپل دفتر کې دا ویډیو راووته او ډیر خلکو نظریات درلودل چې هغه به ان شاء الله جواب کوم. ورونو خویندو، هغه یو مزاقي ویډیو وه، نه کومه جدي. څوک پکې ژوبل شوی نه و، د چا پکې عورت نه ښکاره شوی، بلکې که څوک د چا پکې مخ لګېدلی دی، هغه زما اشتباه وه. هغه زما اشتباه وه چې داسې اعمال مې په خپل مخې ته لیدلي او ما سوتندې ویلي. بلکې دواړه ورونه چې یو ورور زموږ پکې ماشاءالله سلام پوهنتون کې حتی استاد دی، هغوی خپل منځو کې مزاق کوو. که چیرته بیا هم بازو نوې نه دی، هغه مخ لګېدلی دی، زما بد، زما جهالت، زما اشتباه. لیکن د دې دا مانند چې ما دلته اشتباه وکړه، نو دې د پرزنشم کول نورونو خویندو ته یو نصیحت وکم، یو ته اسلام تشریح کم، یو ته حدیث تشریح کم. موږ ټول نه اشتباه کیږي، تا نه څومره اشتباه کیږي، همداسې ما نه هم اشتباه کیږي، زم یو انسان یم. لیکن چاته چې کوم نصیحت کیږي، ان شاء الله هغه نصیحت د دې نه وي چې یو سړی پوډری دی بل دن شروع پوډر مسکا، یا مثلا یو کس کافر وو اوس مسلمان شوی دی اوس نصیحت کولی شي. موږ ټول نه اشتباه کیږي، بلکې اول هغه ویډیو جدي دی، کوم ورزش، کوم ژوبل د چا پوزه نوک یا چې ما چوینه، فقط مزاق وو. که بیا هم سورونه وای نه هغه بد نه شوی، بلکې ام منله منطقي ده، ام منله هغه اشتباه وا، موږ نه اشتباه شوی. اوس راځم تاسو هغه خري خبره کوم. ورونو خویندو، دلته ډیر ټاپی او ډیر افکارات راغلي دي چې رحمت الله نوروز وهابی دی او بستان دی او بربادي ته راغلی دی او نور څه کار نشته، د شهرت ګټي او څه دی څه نه دی. زه دا وایم، هغه یو متل دی چې غل نه پاچانه مډاریږه. راځئ د پاچانو پاچا تم پرېږدم. تاسو د خپل دواړه لاسونه اوچت کړئ او هغه رب چې ستا نفس او زما نفس په لاس کې دی، او موږ د هغه بندګانې وخت ته دعا وکوئ. داسې دعا وکه، یا رب که چیرته رحمت الله نوروز یو باطل انسان وي، شهرت ته کار کوي، خپل شخصي ګټو ته کار کوي، د افغانستان بربادي ته کار کوي، اسلام ته خدمت نه کوي، دا انسان تباه او برباد کا، د دې انسان د جهنم نه بل ځای جوړ لنکي. دا دعا وکه، هم دا دعا د مخ ته ویسه، یا رب که چیرته دغه ناچیز انسان رحمت الله نوروز واقعا غواړي اسلام دین ته خدمت وکړي، واقعا غواړي د افغانستان مظلوم په امت باندې لاس کش کړي، او واقعا غواړي شپې د ورځې جد و جهد کوي تر څو پوری مسلمان ته خیر ورسیږي، د مسلمان منځ کې قتل او قتال ختم شي او په امن کې ژوند وکړي. که دې مقصد وي، یا الله همدا کس، همدا ناچیز انسان ستا سپورټ کا او انتخاب کا، د نور خیر کارونه هم چنان تر
تر څو د لاس نه وشي. دا خو د امکان لري کنه؟ زما په نظر دا ټول دا مذاکره دا ټول مسائل په دې کې موږ راټولول شو ورونو خويندو. بدون د شک زما اوس ټول مېز کې خلکو منځونه کې غلط فهمي راغلي ده. دا غلط فهمي شله وخت سره واضح شي. زه یو پلان لرم لاس دولس کالا هیڅ کله خپل د جد او جهاد دی الله په لار کې او د غربت په افغانستان خدمتولو کې زه نه پریدم. خدای وکړي ما سره ټول خلاف ودرېږي او خدای وکړي ما سره یو کس ودرېږي. عدالت به همیشه مخکې وړو. لیکن تاسو خدا کار کولای شئ چې کله دا دعا وکړه نو بیا پرې دی ارسه الله ته ځان وساتئ د ټاپونه او تاویل ماویلونه. ځکه چې سوګم ما باندې کوم ټاپل لري ثبوت دی وغواړي چې ورو دا خبره ثبوت کا چې ثبوت کړه بیا دې ما تاسو دولت هر څو ګریوان نیسی ودینې سي کغه نه بغیر خپل ځان مګونه کوي. ما تاسو دی وضاحت سره پری خوده ان شاء الله دا کافی وي او په خیره کې مې تاسو تاسو خپل رب سره پری خوده لې ان شاء الله فکم چې هغه رب چې دی پاچانو پاچا ده او هر رقم خبره دی په کنټرول کې ده. ان شاء الله موږ دی ټول غلامان یو او موږ دی په مخ کې هیڅ نه یو. ان شاء الله غته دعا کوي حق او باطل به ډیر زر واضح شي. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.